ارشاد او مرګرو دلته یو ماشوم فنکارا چې فنکارانو دیو ډیر دوی کورنۍ سره تعلق ته په خپل ډیر ماشوم را د نازی اقبال خورزره هغه په خپل مینه دلته راغلی را چې وایره دل چې پښتونخوا جشن دی تاسو یقین ساتئ چې په خپل مینه دلته راغلی را ډیر په مینه او ډیر استقبال وکي راځي دلراج او تاسو ته دوه سندرې وایي دلراج ماشین ته راشي او خپل سندرې وایي غم جنگ پختنو